بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د نوټپیډ پروګرام ته. په لومړي کلاس کې هم موږ یو اندازه د نوټپیډ هغه انټروډکشن وکړو، فایل مینیو باندې مو کار وکړو. زه راځم سمپل دلته نه وینډوز سره آر کلیک کوم او نوټپیډ دلته نه اوپن کوم. نوټپیډ مې ځان سره ټایپ کړ دلته. په تیر کلاس کې موږ د نوټپیډ دغه فایل مینیو چې کوم وه دا تاسو ته تدریس کړله. اوس راځو دویمه مینیو چې هغه د ایډیټ په نوم باندې ده. تاسو وګورئ د ایډیټ په نوم باندې مینیو د انډو، کټ، کاپي، پیسټ، ډیلیټ، فایند نیکسټ دا کار نه کوي موږ سره. د دې دپاره باید دلته یو اندازه لیکل څنګه وي موجود وي. دغه لیکل چې کله موجود شو بیا به دغه سب مینیوګانې چې کومې دي دا به کار کوي. زه لیکم دلته په اصطلاح باندې ویلکم to e-education Afghanistan. Your computer lecture is Sir Himmat. دا لیکل څنګه دي ما دلته وکړل. چې کله زه راشم دلته نه او په ایډیټ باندې کلیک وکړم، ایډیټ کې اوس وګورئ انډو کار وکړو خو دا نور بیا هم کار نه کوي. د انډو کار کنټرول زیډ ده وروره. چې کله راشم دلته ایډیټ ته په دې انډو باندې کلیک وکړم، تاسو وګورئ هغه لومړی ځل چې ما لیکل کړي وي له هغې نه وروستو به څنګه ده بیرته لکه دا ماته ختمیږي او یوازې هغه لومړی چې ما کوم لیکل وکړل بیا مې یا سپیس ووهه یا غلطي راغله یا سټاپ شم، د هغې نه پخواني هغه لیکل به ماله پاته کېږي. نو چې کله ګوره بیرته همدې ایډیټ له راشم او بیا په دې انډو باندې کلیک وکړم اوس به ماله بیرته صحیح کېږي. تاسو وګورئ هغه لیکل څنګه شو، ماله صحیح شو. معنا دا دې ځای کې ګوره کپس لاک ما ان کړی که نه دا ځان ته شو. ګوره دلته چې کپس لاک ان شوی نه او لیکل څنګه په وړو کې پرمټ کیو نو بیا ګوره هماغه یې ماله پرېښودل. دویم چې په ایډیټ مینیو کې موږ سره موجود ده هغه کټ ده. شارټکټ یې کنټرول ایکس ده. که زه راشم د افغانستان چې کومه کلمه دا ځان سره انتخاب کړم، انتخاب مې کړله. انتخاب دپاره څو طریقې دي. یو خو په همدلته ودرېږي دا کوم ځای کې دا کرسر ښیي، ډبل کلیک دلته موس مه وکړئ خپله انتخابېږي. او که نه راشئ دې ساه کې ودرېږئ او دا د موس چپه بټن سره موس داسې راکېږئ نو دا په خپله باید څنګه تاسو له انتخابوي. اوس راشه دلته ایډیټ ته تاسو وګورئ کټ هم کار وکړو، کاپي هم کار وکړو. د کټ شارټکټ چې کوم د کنټرول ایکس ده. کټ معنا دا د له دې ځای نه دا لیکل څنګه ستا ختموي، کټ کوي. خو که چېرته ګوره زه بیا دلته راشم همدې ایډیټ له راشم او لاندې پیسټ په نوم باندې اپشن ګوره کار وکړو، دا یې بېرته تاله پیسټ کوي، بیا یې درته راوړي. ګوره بیا ایډیټ له راشه بیا یې هم پیسټ کوي، بیا ایډیټ له راشه بیا یې هم پیسټ کوي تر څو پورې چې ستا خوښوي. د دې تر څنګ موږ سره بل کمانډ موجود ده هغه د کاپي په نوم باندې ده. کاپي ګوره کار نه کوي. کاپي به هغه وخت کار کوي چې کله ته لیکل ځان سره انتخاب کړي. زه راځم پر د مثال دغه همت چې کوم ده دا ما ځان سره انتخاب کړه، سر همت. او دلته نه ایډیټ له راځم. په ایډیټ کې تاسو وګورئ کاپي مو اوس کار وکړ. نو چې کله کاپي باندې کلیک وکړم تاسو وګورئ دا اصل لیکل یې ماته ختم نه کړل. اصلي لیکل څنګه دي موجود دي. زه ورته ووایم دلته اوس پیسټ له راشه دا هم څنګه د ماله پیسټ کړه. تاسو وګورئ بیا یې پیسټ کړه. معنا دا شوله چې د کټ او د کاپي په مابین کې فرق دا ده. کټ اصلي لیکل ستا ختموي او کاپي چې کوم دا ستا اصلي لیکل هم نه ختموي، مګر هغې نه یو کاپي اخلي او بل ځای څنګه دا هغه ته پیسټ کولی شي. د پیسټ معنا دا چې دا لیکل دوباره دلته راوړه کوم چې تا انتخاب کړي. زه وایم دغه لیکل چې ما انتخاب کړل دا زه بیرته ډیلیټ کوم. نو چې ډیلیټ کوې د هغې دپاره موږ څه کوو، لیکنه ځان سره انتخابوو، ایډیټ له راځم او په دلته دغه ځای کې په ډیلیټ باندې څنګه ده زه کلیک کوم. تاسو وګورئ څومره بهترین پرمټ باندې. زه وایم په اصطلاح باندې دغه لیکنه چې ما وکړه ده دا ټول زه کاپي کوم. ګوره سمپل کنټرول سی دلته راشه، کنټرول سی شارټکټ ته یا په کاپي باندې کلیک وکړه او دلته نه لاندې انټر کا، بیا دا پیسټ کا ځان سره ایډیټ له راشه او دلته نه په پیسټ باندې کلیک وکړه، بیا انټر کا، ایډیټ له راشه او ایډیټ کې دلته په پیسټ باندې کلیک وکړه، بیا انټر کا او دلته نه سمپل په همدغه پیسټ باندې څنګه دا کلیک وکړه. اوس له دې وروستو چې دا کومه بله سب مینیو موږ سره موجود ده هغه له څه وایي، هغه له وایي فایند. د فایند کار دا ده
چې ته یو سپیسیفیک ورډز سپیسیفیک سیز دلته څنګه دا پیدا کول غواړي. فایند باندې کلیک کوم، شارټ کټ یې څه شی ده؟ کنټرول اف ده. راشه څه پیدا کول غواړي؟ زه وایم همت په نوم باندې چې کوم ځای کې ما لیکنه کړې وي هغه ماله څنګه ده پیدا. د اپ نه معنا دا ده چې کوم ځای کې ستا کرسر موجود ده د هغه نه پورته به تا دا لیکنه ګوري، او د ډاون معنا دا ده چې کوم ځای کې ستا کرسر موجود ده د هغه نه ښکته به تا دا ګوري. نو ډاون انتخاب ده. زه راځم فایند نیکسټ باندې کلیک کوم، ماله وایي چې ګوره لومړنی همت دا ده. بیا فایند نیکسټ دویم دا ده. دا هر قسم ورډز تاسو پیدا کولی شئ. بیا تاسو وګورئ چې زه څومره کلیک کوم هغه څنګه د ماله پیدا کېږي. اوس به ګوره ماله ووایي چې نور څنګه ده؟ فایند کین ناټ، نور پیدا نه شو. او که چېرته ګوره اوس اپ انتخاب کوم دا به اوس بره روانې ښکاري، دا انتخاب شو دا. نو د فایند څنګه ده؟ کمال دا ده چې یو ورډ څنګه ده تاسو وغواړئ هغه په اسانۍ سره پیدا کولی شي. دا د فایند څنګه شو؟ کمال شو. د دې ترڅنګ بل چې موږ سره موجود دغه ته وایي فایند نیکسټ. اوس ورډز ما انتخاب کړی ده چې چېرته راشم فایند نیکسټ باندې کلیک وکړم، ګوره ماله وایي بیا هلته خو ما اپ او ډاون انتخاب کړی ده. زه راشم دې ځای کې ولاړ یم په اصطلاح باندې دلته، او دلته نه راځم ایډیټ ته او په فایند نیکسټ باندې څنګه دا کلیک کوم ماله وایي پیدا نه شو. وجه دا ده چې دلته وګورئ تاسو ما په دې فایند کې ځان سره څه انتخاب کړي دي. ما خو ګوره څه انتخاب کړي دي، ښه دا ورډ راغی، بس سمپل راشه دلته نه. اوس فایند نیکسټ باندې کلیک وکړه دا راغی راته. دې ځای نه څنګه دا کینسل کړه. ایډیټ له راشه دلته نه فایند نیکسټ باندې کلیک کوه، بیا راشه فایند نیکسټ باندې کلیک کوه، ټیک ده. بیا راشه فایند نیکسټ باندې کلیک کوه. نو د دواړو ځایونو نه تاسو کولی شئ چې هغه کوم ورډز ستاسو ریکوایر ده هغه ډېر په اسانۍ سره څنګه ده پیدا کړئ. فایند نیکسټ باندې څنګه ده کلیک کوه، بیا راشه فایند نیکسټ باندې څنګه ده ځان سره کلیک کوه. نو دا څنګه شو؟ دا که چېرته تاسو وغواړئ یو ورډز هغه تاسو نه نادرکه شوی وي یا لیکنه ډېرې په اصطلاح باندې، او تاسو وغواړئ چې هغه سپیسیفیک ورډز سپیسیفیک سنټینس یا جمله پیدا کړئ، نو د هغې دپاره به سمپل ګوره ایډیټ له راځئ او په ایډیټ کې به په فایند باندې کلیک کوئ. فایند کې به هغه ورډ دغه ځای کې منشن کوئ. که زه راشم په اصطلاح سر ولیږم او دلته فایند نیکسټ باندې کلیک کوم، نو ګوره ماله وایي دا سر یو. همداسې چې هر قسمه ورډ څنګه وي ستاسو ریکوایر وي هغه تاسو پیدا کولی شئ. انف فار ټوډے. نیکسټ کلاس دپاره به انشاءالله فردر مخ په وړاندې باندې ځو.